أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غير من الرجيم استاذ قربان نما سبحان تاسو ګورئ چمکني ټي وي نس دی موږ په رويال پيزا پيليس کې چته چې دا راکو د ټيم له طرفه په خپل کلاريانو کې دا یونیفورم ډيستريبيوشن دي او اجي سه موږ سره نه سه د دې لسو ټيمونو چې پاسي پيل کې سالي دا غي انر دي د سره یو دوه خبرې کوو د کلاريانو کې یونیفورم تقسیم کړ او دې مزيدا پروګرام شو نو ام چې دي اجي سره هم یو څه خبرې کوي السلام علیکم وعلیکم السلام اجي سبا دزل پسی پیل کې پړم دي لست مونږه یې ساخلي لګیا دي سبا ویل غوړي دي زه تاسو دا چمکني ټي وي شکریا دا کوم او دې سره دا کوم چې دا کوم لست مونږه دي دا الله مهرباني سره دې کې زما د کلی چې څومره ماشومان یې ساخلي زاغی ته دا شاباشه ورکوم او دا پیغام ورکوم چې بچیا خپل تعلیم او خپل دا گیم سپیرٹ وخی او دا نشو تماشو نه ځان بچی او ما ته ټول ګلالی بچی ټول د کلی ماشومان ما ته یو دي کاغا راکو ټیم دی او کاغا دا کرنل سیف ټیم دی کدا شاہ خان ما ته ټول یو دي زه صرف زما دا میشن نه چې زما د کلی دا بچی ګلالی دا د نشو تماشو نه پامن کی او یو خ سپورټس مین جوړ شي او یو خ کردار ادا کی د مور پلار او دا علاقی خدمتو کی بس دا غزمہ میشن دے اجی سے یو دل دکی تو کسا نبل کو مجی اجی سے دا زر چلے مکہ خوتا سو یو ٹیم سپانسر کولو دا زر لس ٹیم ہونے دی نو خپل کاروبار سر دا زوانر سپانسر کول دا جی دا اللہ مرمائی سر دا سچ دی دا دا اللہ طرف یو انام دے یو انسان مونگا دا سورہ الحدید کے اللہ فرمائی کہ اے مومنانو اللہ باندې ایمان وړی اللہ رسول باندې او خرچ کوي دا مال نه کم تاسو لما در کړي او ته ایمان نائب ګرځولې ماشاءالله نو دا الله مهرباني سره دا هر سچ دي دا الله دي نو دا ما چې زما وسه سکی زما د ماشومان او زما زغه ز پدی خوشحالی کې ما چې زما د کلی او بچي خيو سپورټس مین جوړ شي یو طاقتور معاشره کې طاقتور بندا ددی یعنی خبره ډیر خر کردار به ادا کی زه پدی باندې خوشحالی کم زه پدی باندې خوشحالی کم چې زما یو بچی ښه تعلیم یافته جوړ شي او دا علاقه او دا اونس خدمت وکي بس دا زما میشن دی جزاکم اللہ خیر ډیر ډیر مننه نو الله تعالی دې ستاسو قدر وکي او عزت وکي الله تعالی دې نور مبارک کړه چې دې ځوانانو ته خدمت وکي د دې سی پی ایل چیرمن چې کوم دی ای وی مونږ سره موجود دی ای وی السلام علیکم وعلیکم السلام نعمت بھائی څنګه کړه ته ای وی اجی صاحب سره ناس یو اجی سے فنکشن دے سب اور بڑا فنکشن لازم ہو رہی زو کو ٹول نہ پہلے اجی سے تم مبارک باد پیش کوما چنین اجی سے ٹیم فائنل لا پار کوالیفائی کر دے او دین مخ کے میو فائنل گٹلے دے دا رمضان کا پو یو فائنل گٹلے نو زو خدا اجی سے شکریہ ما دا کوما اجی سے پلا زو دا دور کوما چھ پنن سبا کم دا معاشرہ دا کم حالات ہی کنا اگے کی چاجی سے بیو ٹیم سپانسر کرے دا ڈیرا گٹا خبرہ زمونگا فیسٹیول اینول وی مطلب سالانہ یو کال کے بس اگمونگا یو فیسٹیول کو کلی دا پارا خدا جی سے کم دا را کو ٹیم دے کنا دا عام مسلسل روان یہ کاغذ پکلی کی ہوئے ایونٹ کاغذ بار ہوئے ایونٹ کاغذ سنگ اجی صاحب داغی لگا کی خدمت کی ولاڑی نو دا اجی صاحب دا پارا ڈیرا غٹا خبر دی دا سو کنو سم پلیران دی را کو سر یا نور سر نو غٹا خبر اگے نے علاوہ دا اجی صاحب بیام شکریہ ادا کوں چھ مون سر اپ سی پیل کے پارٹیسپیشن کو دم خواہش مو چھ اجی صاحب مون سر پارٹیسپیشن کی نو دام ڈیرا غٹا خبر مون دا پارا چھ اجی صاحب مون سر پارٹیسپیشن کو امید دے انشاءاللہ چھ را کو ٹیم دے خ پرفارمنس بور کئی 10 گیمز دی باقی نور پدی باندې ڈیپینڈ کئ ډیر ډیر مننه مهرباني شکریہ دا کو دا اجی سے رات اللہ اجی سے ډیر مننه مهرباني چې موږ ټایم را کو ابي سام شکریہ دې ټولو مرګرو شکریہ مرګرو ډېر خسته فنکشن شو او امید لرو چې دا کلانین چې دی با خپل بھرپور جزیره سره د لوب کوي او دا را کو نوبم روخانه کوي د خپل کلی دوه نوبم روخانه کوي ولې خبر تاسو نه ځم کوم دا لا پاو